واک تر اسلامي امارات رسیدو سره زرګونه افغانانو د هیواد پریښودو ته مخه کړه او په تېر کال کې سلګونه زره کسان په قانوني او غیر قانوني لارو هیواد پریښی او د کډوالۍ دغه لړۍ لا روانه ده. له دې ډلې په زرګونه کسان ګاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان ته کډوال شوي چې زیاته برخه ایران ته اوښتې دي. که څه افغان کډوال د تګ پر مهال له سختو حالاتو سره مخ شوي او د نورو هیوادونو د پولیسو لخوا وهل ډبول شوي او حتی وژل شوي هم دي، خو اوس هم ویل کېږي چې له 1.5 میلیون زیات کسان یوازې ایران ته تللي دي. په تیرو دوو میاشتو کې له افغانستانه د ښځو او ماشومانو په ګډون شاوخوا 1.5 میلیون نوي کډوال یوازې ایران ته راغلي دي. اسلامي امارات بیا له وړاندې ویلي وو چې د دوی په واکمنېدو سره له ایرانه په زرګونه افغانان بیرته خپل وطن ته راستنه شوي دي. په دغه هیواد کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ بنسټ یا یونیسف مشر بیا تازه رسنیو ته ویلي چې د تیر کال په پرتله د افغان کډوالو شمیر هلته نږدې دوه برابره شوی دی. د 2021 کال له اګست میاشتې وړاندې ایران کې له 2 تر 3 میلیونه افغان کډوالو، خو د تیر یو کال نویو ستنو شویو کډوالو سره دغه شمیر نږدې 4 میلیونو تنو ته پورته شوی دی. که څه هم د کډوالۍ ستونزه د تیرو 4 لسیزو راهیسې شتون لري، خو د اسلامي امارات د واک ته رسیدو وروسته په بېسارې توګه زیاته شوې ده. دا کډوالۍ اصلي لاملونه اقتصادي ستونزې، بېوزلي او بیکاري بلل شوي او له سرپرست حکومت غوښتنه دا ده چې خلکو ته د کاري فرصتونه برابر کړي او د کډوالۍ مخنیوی دې وکړي. د اسلامي امارات ته پکار دی چې له یوې خوا د کار غم وخوري او دغه ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، او له بلې خوا هغه بېوزلي چې په هیواد کې دی د هغې دپاره باید داسې یو پلان وضع کړي چې د افغانستان خلک له اقتصادي، سیاسي او له بېلابېلو ستونزو سره لاس او ګرېوان نه شي. اسلامي امارات بار بار بهر تلونکو افغانانو غږ کړی ترڅو خپل هیواد ته راستنه شي او د افغانستان په ودانولو کې برخه واخلي، خو د کار او دندو په پیدا کولو کې بیا تر اوسه کوم عملي ګام نه دی اخیستی چې پاتې ځوانان هم د تېښتې هڅه کوي. تازه د کډوالو راستنېدونکو چارو وزارت یو لوړ پوړی پلاوی ترکیې ته د افغان کډوالو د وضعیت او ستونزو حل په موخه انقرې ته تللی دی.